دغه ناسته خوست کې د النور په نوم خصوصي انسټیټیوټ مسؤلینو لخوا د یو شمېر محصلانو د ستاینو په قابلګۍ برخه کې د نجونو محصلانو لپاره د ځانګړي ودانۍ د پرانستل کېدو په موخه رابلل شوې ده. د یاد انسټیټیوټ مسؤلینو په خبره دوی تر خپله وسه محصلانو ته د موجوده اسلامي نظام قوانینو په چوکاټ کې لازم اسانتیاوې رامنځته کړي دي. لله الحمد مونږ د دولت د اصولو مطابق او د اسلامي شریعت د احکامو مطابق د ښځینه محصلینو لپاره جلا زده کړیزه وداني جلا اداره او ورته وخت کې زده کړیز ماحول او د دې ترڅنګ ټولې ښځینه تدریسي کارکوونکي او د ادارې لپاره ټول اداري کارکوونکي ښځینه دي. هغه امکانات چې د یوې خور د یوې محصل سالم حق جوړیږي هغه موږ دلته په ټوله معنا بغیر له مبالغې څخه آماده کړي دي. دلته راغلي یو شمېر مشران په یو منظم او خوندي چاپیریال کې له حکومت د نجونو لپاره د زده کړو غوښتنه کوي. نو د دولت ته موږ خاصه غوښتنه او توجه دا ده چې د وناسو طبقې ته باید ډېره توجه وکړي چې ځکه دې ته خاص ضرورت او خصوصا بیا په قبیلګۍ کې چې د قبیلګي یو مهم بخش ده او د وناسو نه بغیر دا هیڅ امکان نه لري چې وشي. اوس مونږ اسلامي نظام په واک کې لرو. دوی د اسلام په چوکاټ کې هغه ډول چې دوی غواړي زمینه سازي دی وکړي تر څو زموږ خویندې علم حاصل کړي د دوی دپاره د علمي مرکزونو دروازې خلاصې کړي. د یاد انسټیټیوټ یو شمېر محصلان په جلا او ځانګړي ودانۍ او خوندي چاپیریال کې په زده کړو خوشحالي دي او د زده کړو په برخه کې د حکومت لخوا د ځانګړي پام غوښتنه کوي. کوم شرایط چې اسلامي شریعت موږ ته وضع کړي دي هغه موږ انسټیټیوټ طرفه ټول عملي شوي دي. موږ ښځینه پرسونل لرو، ټول امریت مو ښځینه ده، دلته هیڅ نارینه وجود نه لري او موږ ادارې نه ډېر خوشحال یو. هغه امکانات چې جلکیو ته باید برابر شي هغه ټول موږ ادارې طرفه موږ ته برابر شوي دي. هغه امکانات چې موږ ته برابر شوي دي دلته ډېر ښه دي. کوم نیمګړتیاوې چې موږ لرو هغه دې موږ ته برابر کړي دا مو دولت نه غوښتنه ده. د یادونه ده چې یاد انسټیټیوټ نږدې 15 کاله د مخه فعالیت پیل کړی او په طبي برخو کې یې ګڼ شمېر نارینه او ښځینه محصلان ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کړي دي.